په معاشره کې زموږ معاشره وته مازوره وي دا خلکو لپاره مونږ کوشش کوو چې دغه خلک په خپل خو باندې ودري دا خپل قانون حال دغه ته د پاکستانیانو حال ته مونږ غیر خان په یوازې خپل د دنیا چې په دې وخت کې چیلنجز وغیرہ ډیر زیات رحمان رحیم شروع په نامه در رب یوسف جلال چې واحد یاد کړ تاسو سره تاسو ملګری رحمان ما کدرمن نن سره پسنګ کې ناس یو متبر شخصیت دی چې تعارف محتاج نه دی جناب طاهر لاله را سره ناست دی د طاهر لاله سره به یو څو مختصر خبرې کوو پروګرام را جوړ شوی زلګرنین بای ډیره زیاته شکریا دا کوم چې دی دا پروګرام را جوړ کړو زمونږ طاهر لاله سلامونه می واخله وعلیکم السلام ورحمت الله هر کله ورو رحمت مهرباني طاهر لاله ژوند څنګه روان الحمدلله ډیر ښه صحت دی او ډیر خپل وخت تیر شو روان دی تیری ګرمن طاهر لالا یو سو مختصر تپوسونه وکړو چې تاسو دی پیل تراوتی د کلنې او څنګه تاسو خیال لرئ سوشل میډیا ته تقریبا 2017 کې درې کال وشو اکثر ملګری یادې 15 کال شپږ کال او درې کال وشو چې ما کله د خپل پیج او چینل خو مخې ډېر مخکې جوړ کړو خو ټیوټیز می 2017 کې شروع کړو او سعودي عرب کې ومه الته کې مې د خپل پښتنو حال دغه ته د پاکستانیانو حال ته مونږ کتل د دوی کارون ته مې کتل نو خپل مې چیرې د وطن له د ولس له د خاورې له د پښتنو له سره سوي نو باغ ته کوم باندې په سوشل میډیا باندې کار شروع کړ او تر اوسه پورې روان روان چې جلسه طاهر لاله یو وخت دا شی و چې پای کې تاسو چا نه پیژنې اوس یو وخت دا شی دی بل دی په ګرد نه لای کې چې څومره پښتانه پای تاسو پیژنې هم تاسو ول هم مخکې ژوند کو کوسنه په هر حال باندې ود الله شکر ادا کوي هغه وخت دې سو چې میزان له دنیا او بس طاهر خان په یوازې خپل دنیا و او زره چې زره چې د ټول لس کنه پبلک فګر وته ولا پبلک پراپرټي شي بیا نو په دې وخت باندې د الله کلک شکر دې خدای هغه وخت نشي په دې وخت کې چیلنجز او غیر ډیر زیات سی واز او په هغه وخت باندې د خدای شکر او په دې وخت باندې د الله شکر الحمدلله طاهر لاله تاسو چې د غریب خواله لاندې شه دی یو غریب आवाज مچته په ټایم کې ستاسو پیلی ستاسو سات سم اغه ډیره ګرانی اخل کوفات او دریدل دا غو وغه احساسات او دا غو غ تکلیف ریکا کول دا غو خبري او ریدل دا غو ولا ته پدې ځای وخت مو نه سم تیریږي خو بس دا چې ډیر عمرم بګو شو د ډیرو د خلکو سره به ملاقات شو نو موږ سره په دې اوس باندې خپل زړه انکړي چې راکبه دا پروګرام ریکارډ کو او په دې باندې زموږ د ضرورت یا د خور یا د بچمړي الله تعالی ژوندۍ بدلي نو په دغه جوړ باندې ځان نیولې احساسات ډیر زیات ګران کار دی اخر کو سو درېدل اسان کار نه دی تیر اخر طاهر لاله یو جهان مننه چې موږ لم دومره قیمتي وخت راکو طاهر لاله بس اخیری کې بتغه یو پښتنو خوشي تاسو یو پیسې بل تاسو یو دغه شروع کړی دی د دې په حواله سره تاسو زونه دو پروجیکټس یو زونه د کویانو د پدې زګینو کې کویانو استل په کم زګی چې پوسیبل نه وي چې دغه خلک په بوته ملو شي د دې له زګو خلکو برابر یو په دغه باندې لګي یو فل حال ویو چې کوم د سپیشل کوم خلک چې زموږ د معاشره کې زموږ معاشره ته مازور وي دا خلکو د لپاره مونږ کوشش کوو چې د خلکو خپل خو باندې درې دا چې ته لاس ونه نسی د ورګي غونډې کاروبار د غوړو بندوبس نو دا یو مهمه مشوره کړی دا احساس د ملګرو د دواګانو په دې چې ټول په دواګي اوسه ډیر من طاهر لاله په لاست کې بس تاسو زموږ دی کوم کو ته د پښتنو ته او د مسافرونو ته سم مسیج ورکړه مسیج همیشه ته ما یوې مینا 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 محبت محبت یو د دې سيزه چې بده باندې موږ خپل ژوندګي بدلول شو د خپل کور ژوندګي بدلول شو او دا چې د خپل قام او خپل ملک ژوندګي بدلول شو نو کومه مینا شروع او نفرتونو ختم په مار سره الله پاک سان ډیر مننه قدرمنو د طاهر لاله سره له شو په دې ځل مې ملاقات وشو یقینا چې په مان نن ډیر د خوشاله ورځ ده چې زراغ لم یو داسې شخصیت سره کېناستم او یې سره زمې له شو زما دا پروګرام سره را جوړ شو د دې سره دغه زموږ یو څو خبرې مختصر غوم ته کې چې تاسو وری دي تر روان خبرونه پورې خپل رو الرحمن لور کې اجازه چې کم زمي خدابات خوشاله وسې بس